أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون آیت کریمہ کی اللہ رب العزت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام سرا یوسو وعدی کے اللہ مذات تے ان اللہ لا یخلف المیعاد تقبل والد او دخل بندنهم تا مطالبہ کی چھتکر قاصر یو وعدو کی یا زمائی و بندسر وعدو کی و وعدو مطلع کی کیا لسنا وعدہ چیو کی دوادی خلاف لگئی او تا دم مطالبہ کی چھ وعدو کی تو سما پشانتے وعدہ خلافی برکی اجلا خبرہ کہ اللہ ہمیشہ وعدہ کو نکڑے گا اور روح کا ورسارہ ہمیشہ وعدہ باتہ کرے گا رمبے وعدہ شیوہ الستو بربکم ایسا ساسو رب ساسو مالک نے قالو بلا کنو الولینا اللہ کا مالک بکا بلا بات آہا وعدہ بکا باتہ کرے گا اللہ غلامی بکا اس کا نکڑے گا دیکھو لیکن غلام کلا مرسیدی بھی کلا مرسی چلو دا غلام کار دخل مالک حکم تمالی خود بھی مقبل حکم چلو دویم وعدہ چھ ہر کلا بندی دنیا دراشی اور وقصوان شی بلوغت دورسی گی نخود دا حضر طرف یو وعدہ ہوشی اگر کانا مقبل وعدہ کری یہ تو اللہ عقل و لکولتو بدنا طرف یو وعدہ وشوا اور بندہ چکر تو وہ ملک کی اصیگی اور ملک کی باتگی دکانا مخلدین پیلی خدا قچی اور ملک کی باتگی دکانا طرف ادا وعدہ کا خود بخود جیسا بطلے ملک قوانین تقار نکلر تو پاکستان کی اصیگی اور پاکستان کی قانون بات کی جو اعتداوی جیسے شما ہو گئے جیسا قانون پر ویش زکا چھتے ان کی اصیلی اور عاقلی بالغی ندی مطلب دارے چھتا دعوات کڑی دا چھتا دا قانون ورم اور نظم زدنے ملک نمکہ دا اللہ کا ملک کی اصیدو دا اللہ قسمہ کا پاتگی دو دا اللہ کا دنیا کی پاتگی دو رسمکی اور دا اسمان پر دائرہ کی راگیریو دا دیر و دیر شو شکرہ مردہ عاقل شی بالغ شی نظر طرف خود بخود یوزر بیا وعدہ شوا کہ اللہ تم قوانین کا آتر آلی گلی دی سبا قوانین کرد قرآن مقدس کی سورة الرحمن کی اللہ فرمائی یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان اید جنات او د انسانان ټول گیا کستاسو طاقت وی چې اوسې د اسمانونو
خیال لستا کہ ہر کله چې ته کېږي د الله په ویل کې دا بل چې د چا دی دا د قانون کړی خیال لستا دا دوه دی درېمه معنی چې هر کله تا وویل لا اله الا الله محمد رسول الله دا خو دا دوه دی وسوکړي الله زما مقصد د ژوند ستا عبادت او زما طرز د ژوند د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درې والی شګر درې کو بیا هر کله چې تکر فوز کې او ته وی یا تدعو یا تدعو دا بل وعده کې الله خاص تا غلامی کو او خاص تا غلامی ورکو دورہ سے سو سر وعده کو سو سر باتو اب یا موږ یو بل وعده کړو پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ دا موږ وعده کړو په دې لار کې چې الله موږ دا ټوټه د سپکې راکا چې موږ په دې کې اسلام قانون نافذ کو لا الہ الا اللہ دا کلمه کې نافذ دا موږ وعده کړو خیال لے کر مشروط وعدہ مشروط تڑلیشے وعدہ اللہ تمول اسمک راکا نمون کا پاکستان قوانین نافذ ہو اس مون کا سر اختیار نشتا ستا قانون کو صدا نافذ کو تو اسمک راکا چستا قانون نافذ کو افسوس دارے شکوک کا اصل دور وعدی باتی گلی کی دا وعدہ کو کا ترس عبادت کرے ترس مندر او یاد ساته چې یو کس مشروط او تړل شوی وعده وکړي او هغه وعده ماته کړي نو الله هغه یو سزا ورکړي دې لپاره تاسو وګورئ سورۃ التوبه او زبان د جمعې بیان په مګو یوټیوب باندې ورکړې دې تاسو وګورئ چې په دې کې سورۃ التوبه لسمه سپاره دا باقیات سے اگر بیان کی ناس جی آیت نمبر 20 آیت شپږ آیت 2 آیت 75 76 77 لسمه سپاره سورۃ التوبه اللہ فرمائے ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين بعضی خلقنا غصوب دی جو وعدہ کرے اللہ سرا اللہ کتاب لراکو مال لقبل فضل لنصدقن لنخاوخا منگا خیرات کو او خاوخا شبہ منگا جنے کارونا اللہ کا منگا رمال راکو منگا وعدہ نا منگا خیرات رکھو منگا جنے کے لار اختیار ہو فلما آتاهم من فضله لہر کلچ ورکو دیل اللہ مال دخبر فضل بخلوا به ندی بخلقو باغی سرا وتولوا او ورد الذي وادينا وهم معرضون او دید مخعروا كلا لا تطول وعدونا خیال اسلام مشروط وعدہ وکنا وعدہ سا کمال لراکو منبخیراتو لگو دیکھے آنے بکو اللہ بھی جمال لورکو دخل شروع کو وعدہ بات اپنا فعاقبهم نفاقا في قلوبهم بما إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوا وبما كانوا يكذبون چونکہ دی وعدہ بات اپنا دروغ ویلو تو اللہ رب العزت بطور سزا ددی تزلو کے منافقت پیدا بعد غور کرو جب زمین کا معاشرہ ہوگا منافقت نہ لگا لیکن منافق دے رکھی حدیث شریف دے جب منافق دے رکھی وَإِنْ صَامَ وَصَلَّى وَسَعَ فَأَنَّهُ مُسْلِمٌ اگر میرے روٹین اسی اور مسلم کی ہوتا ہے خیال جیسا مصلی علیہ تو دے رکھی سو
کله چې خبره کوي دروغ وایي واذا وعد اخلف چې وعده کوي وعده خلافونه کوي واذا اؤتمن خان چې امانت ورسره کوي خو د شهي کې خیانت کوي تاسو په ایمان یې وایي عزت معاشره داسې نه خبره چې کوي دروغ وایي که نه وایي امانتدار شو که خیانت کوي که نه کوي وعده شو کوي وعده خلافي کوي که نه کوي دا سزا الله موږ ته راکړې ده د وعدې ماتول موږ باندې منافقت مسلط کړی دا دې ستاسو معاشره ټوله وګوره زرو کسانو که به یو کس د سړي زوی باقي ټول ورته نو دې دې سبب کې یو څو وعدې پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ تستا تپوسو کہ لا الہ سمانا دا الہ مطلب سے دا اللہ دا صفت دا الہ ما دا ست تقاضا کی الوهیت ست ہوئی جو خبر ہے خبر کدی نو خبر دی ہوگا ورنہ کہ دین په مجلس کې خبر کی ته به دا ولې فلسفه دا ور جهاد او خيار کسته اغه خيار بیا باندې توفل عرب چې یو کس د خپل کلمې په مطلب هم نه پوهیږي دا څه خيار بیا نو خيار دا اغه کس ته یو خيار چې هغه د اجر الله د کوم مقصد لپاره ورکړي دا مقصد نه پوره کیږي څه کوي دا دنیا خو الله مو تعالی جوړ راغلی چې په آخرت وایي نو هغه کس نه کمتر رسول وی چې هغه د دنیا د اجر د دنیا لپاره کې آخرت جوړ کړي هغه د دین خيار وي هغه د دې کمتر دي دا څنګه معاشره په جبه معاشره دا بدل افسوس هم ورشي او جړا ورشي او ځلې وشي ځان ته مسلمانانو وایي لیکن کلمې په مطلب هم نه پوهېږي ذات مسلمانانو یا حکم کتاب چې کتاب اسلام دے کتاب ایمان دے اگه ته املامات راځي کله نو څه لوټونه ولې دا کې څو لوټونه تاسو په ایمان وایي چې زموږ په ریکورډ له موسل خان کې با یو اسبابو کې پاتې شو یا ټول اسباب الله چې په خلقو سره راغلي او ځان کې راځي تاسو انسان ورته په اړه درس ولولو کولای دي په یو وخت وکړه ګنا ولا واجب دا وخت یو واجب د ګنا نه وکړي ورګه د قرآن درس د اقلامات چې اور د وخت الهي کې د الله کتاب کې د اقلامات او خوشاله دي چې شکر دې مسلمان په ټول کې پیدا یې په چل دي دا جنت دومره آسان ده چې دا به سکول وایي څه کوشش کوي د کول وایي او قرآن نه بغیر جنت تدریج نشته قرآن نه بغیر جنت تدریج نشته دا یا ساده څنګه دا خبره سره ته کوم څه وغیرہ به ته کوی کې ورته ته کوی جنازه تاسو سره الله وعدي کړی دي وعدي پوره کړی دي دې زموږ کړنې سبب کې الله یو څو وعدي یو با تری سرور پینزا شفت او اتو دا اتو وعدی اتو وعدی یادی اتو وعدی ٹھیک ہے سو وعدی صرف دا عیسیٰ علیہ السلام سرا اور سنا ہوتا سجود سرور وعدی دا عیسیٰ علیہ السلام سرا اور سرور ما ہوتا سجود سرا اس کو شی کا ہوا لڑکے سبق میں یاد شو لڑکے سبق کی اللہ سو وعدی اتو سرور دا عیسیٰ علیہ السلام سرا سرور دا ہوتا سرا قال اللہ یاد کا کرجو اللہ یا عیسیٰ اے عیسیٰ الی متوفیکا بے شک سے پورا پورا اخلو تعالی وفات ویلی کی اخذ الشیء وافیت سب اخذ الشیء وافیت یو شیء پورا پورا اغستل تو اللہ وی اے عیسیٰ مرد تولی وفات ہوئی سکا باقی کی روح پورا پورا واغستے شی بلتا خدا اغستلے کی اکثر بلتا نا اغستلے کی بلکہ سوا اغستے شی روح کی پورا پورا واغستے شی ندی وجدہ چونکہ روح پورا پورا واغستلے شی دی وجدہ خلق موت تک فرد خوب تک قرآن وفات پہلے دی خوب تک ولی سکا باقی شعور مکمل دور سنا واغستے
وهي دي بتاعت شو صورة دوي وجود على إدراك والشعور مكمل بلا استشري دي وجهنا خوب لهم قرآن وفات ویرے کی سورة الأنعام ورور زين دین اللہ ای عیسیٰ زدار رکو افضل داودوی چستا روح بلکہ تالرا اور عیسیٰ روح دا روح اور دا بدن دے اور صرف دا روح جیسے عیسیٰ روح اور دا بدن دے اور صرف دا روح دے روح اور بدن دے کر سیما دیوالے کا زمان خاصا لے رنگی ہے میرا مطلب کو نہیں لکھا جیسا روح سر ناس رنگی ہے روح بدن دوارا بگیرا وإني متوفيك پورا أخلق تعالى سبت لك پورا لأخلق قرص وزاحتني ورافعك دعوة تفسير له ورافعك إلي يعني تابور تقوم ذات طرفتا إلي ذات طرفتا جو کہ اللہ رب العزت ذات نسبت دبروانی کڑے لے اللہ چونکہ عرش مستوی لے عرش ہوا اور اسمانون پر لے اس کے اللہ شان سے خیر جو عیسیٰ زدالنا پورا اخلق اور تازار طرف تقول عیسیٰ علیہ السلام اللہ سرد روح اور قدر اسمانوں تقول تقڑے چکر دا اللہ خوشی دوبارہ پیرا کچھے دا قرآن و سنت علم طور تا پسرے کے واچے اور عیسیٰ علیہ السلام کا دا قرآن اور سنت مطابق اس لئے ویبا پیغمبر دارا چھے پیغمبر بنے ہوئی زکا اللہ چھے چاہتے پیغمبری ہو کی بیاتے پیغمبری تو آپ سنا خو راضی با دا امتی پر حیثیت سا ویبا پیغمبر خو راضی با دا امتی پر حیثیت سا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور دا قرآن و سنت احکامات بنا سکتے اور سلوین یا پنچہ سلوین کالا بطیری مختلف روایات کی اوپر 40 سال سلوین کالا بطیری وعدبم کی بچی وغیرہ نے کی اگر قصد بیا موت کے راضی بن کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام ورافعک الی اور تقومتا الی زان طرفتا دو آنی شگر ومطہرک من الذین کفروا ومطہرک او تا پاکوما دا آغا کسانونا جو کفر کرے دے تا پاک ساتما دا آغا کسانو دا لاسنونا جو کفر کرے اگی تالا را قتلون غاڑی اگی تالا را پانسکون غاڑی زتا دا اگی دا لاسنونا بچکوما دا اگی دا لاسنونا تا پاک ساتم دا اگی پلیت لاسنونا بتاتا ندر رسی وجاعل الذین اتبعوکا او گرزوم آغا کسان او بگرزوم آغا کسان اتبعوکا چستا تابدار دی فوق الذین کفروا دا پاسر آغا کسانو چو کفر کڑے دے الى یوم القیامت ترز قیامتا تابدارنا مراد دا عیسیٰ علیہ السلام حقیقی تابدار دی او دا عیسیٰ علیہ السلام حقیقی تابدار پدے وقت کے مسلمانان امت نبی علیہ السلام خیال لے سا کرا دا حقیقی تابدار دی نور کوئی تابدار نہیں دی نصارہ کوئی تابدار نہیں دی اگی خود خدای تو درجی تیرے سے عیسیٰ علیہ السلام ہوئی انی عبد اللہ دی ہوئی چی عیسیٰ علیہ السلام ابن اللہ نے ناسم کا تابداری اللہ اور تفرمائی چستا چکم تابدار ہوئی اگی بتر قیامت پورے ذرا کافران و دا پاس سال فدلیل اور دا حکم اعتبار سال وجعل الذین اتبعوک فوق دلیل اور دا حجت اعتبار سال مسلمانان تعلیم دی مصر کٹور دی
د دلیل او د حجت اعتبار سره د اسلام خبر څوک نشي کمزوري کولی. دلته مسلمانانو چونکې د الله د کتاب نه لرېوالی اختیار کړی دی نو کافران پرې غالبه شوي دي خو د دلیل په اعتبار سره اوس هم مسلمان غالب و. وجاعل الذین سرور باندې شوې یو تا پوره پوره اخلم ځان طرف ته دې پورته کړو تا د کافرانو د لاسونو نه بچ ساتم ستا تابعدارو له به غلبه ورکړو. اوس ما تا سره وعدې کوي ثم إلي مرجعكم بیا ما طرف ته واپس ستاسو ده اے زما بنده ته به ما ته راواپس کېږي فاحکم بینکم که زه به فیصله کوم په بین ستاسو کې فیما کنتم فیه تختلفون په هغه کې چې تاسو یې په هغې کې اختلاف کوونکي. څوک وایي عیسی علیه السلام ابن الله دی څوک وایي عبد الله دی څوک وایي نبي علیه السلام پیغمبر دی څوک وایي پیغمبر نه دی څوک وایي قرآن د الله کتاب دی څوک وایي د الله کتاب نه دی څوک وایي قرآن فرض دی څوک وایي فرض نه دی څوک وایي آسان کتاب دی څوک وایي ګران کتاب دی څوک وایي چې د دې نه بغیر جنت ته نشي تللی څوک وایي چې بس کلمه دې وویله جنت کېږي که هر څه کېږه. اختلافات دي که نه دي؟ الله فرمایي قیامت په ورځ باندې زه فیصله کوم. څوک وایي قیامت به راځي څوک وایي نه به راځي الله وایي زه به فیصله کوم. څوک وایي صرف یا الله مدد ویل دي څوک وایي نه یا علي مدد او یا رسول الله مدد ویل نشته. څوک وایي د پیغمبر چې صحابي دی د هغه خلاف یوه خبره کول د ایمان د لاس وینځل دي او د الله د لعنت حقدار ګرځېدل دي او د الله غضب له او غصې له دعوت ورکول دي او څوک بدبخته لګیا وي صحابو پسې ګرځېد وګورئ محرم کې څومره ګرځېد پکې صحابو پسې بدبخته کړي خو مسلمانانو کې غیرت نشته بې غیرت دنیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبي او یو صحابي هغه ته بس څنګه په اسلامي جمهوریه پاکستان کې کنځل کېده ته مو کې غیرت په چوکونو کې په بازارونو کې چلوزونو کې کنځل ورته کېږي والله صحابه ته کنځل کېږي او مسلمان مونږ دې وجه دا ده چې الله د کتاب نه لري یو تصور تشکلیا ابو بکر عمر عثمان علی معاویه حسن حسین ټول صحابه یو بشار کې مستقیم په لاس ورکړي او دې ورته ترڅنګ کې او لارښت ټول فیصله کېږي د قیامت په ورځ قیامت ورځ راروانه ده او دې دنیا کې به الله رب العزت سزا ضرور ورکوي. داره چې کدي آزاد دي داره چې کدي بې غمه دي سراسر سزا ورته دې دنیا کې هم ملاویږي. ګوره یو عام قانون دی کله کله داسې وي چې الله رب العزت ایمان والا ته وایي تاسو په حالات کښېنئ دا کافران زه تباه کوم. اے موسی او اے د موسی ملګرو په آرام کښېنئ فرعونیان زه درکوم. داسې نه که نه کله کله داسې وي ایمان والا ته وایي چې شابه تکړه شه لاس اوچت کړه او د دې مخ نه را خلاص کړه تور اوچته کړه او د دې سک نه را خلاص کړه بدر وګورئ احد وګورئ بعضې کافران داسې چې الله رب العزت له مؤمنانو له لاسه وایي او بعضې هغه وي چې الله فرمایي ټول څه وکړه خیر دی زه به دله په لاس کې زنجیر ورکړم زه به دله په لاس کې چاړه ورکړم او دې به ځان پخپله وهي ځکه چې دې زما د پیغمبر د صحابه او زما د محبوبانو دي خیال دې نه کړی عبادت چې دې دنیا کې ورته سزا نه ملاوي خپل لاس ته به ځان له سزا ورکړي د خیري او هغه جهاد واسط را روان دی. الله فرمایي احکم بینکم فیما کنتم فیه تختلفون زه به فیصله کوم سره د
فیصلے وزرا حوالا تاکہ بالحق وحلے دی تاکہ تکرجم کری دی تاکہ سے رضیاتے کرے تاکہ سے ظلم کرے جناب فیصلے وزرا حوالا دی فیصلہ بلی کی سو آدیش میں یو آتم واپسی اسلاسو ایک زبر فیصلہ کو اسلاسو ایک پورا فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأَرْجَا دا فیصلی تفصیل گئی فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأَرْجَا کساچی کائے کڑے دے فَوَعَدِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا تو زب سزا ورکو ماغیرہ سزا سکتا فی الدنیا والآخرہ فدنیا والآخرت کی چلا اللہ دا توحید را دا اللہ دا کتاب نے انکار کرے دے اللہ فرمائے زب اللہ سزا ورکو گا سخت سزا دنیا والآخرت وما لهم من ناصرین اور نہیں دینا سوک امدادی سوک امداد کی اے اللہ سوک راجی سے سوک اللہ رکھا سونے وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا اور جا کسان چی باج روڑی دے آکسان چی بنلی دا مسئلہ توحید وعمل الصالحات اور بلی کبھی دے نیک عمل لقارن بے شرط اخلاص بے شرط طریقہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ طریقہ پیغمبر نشتا ستائیو عمل چکے دا دیر دیکھ دے دا ثواب کار دے کچھ طریقہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا کی موجود ہے بھی راہ نیک عمل اگر نبی اتجاج ہوں اور ہر بیدت دور آئی اور جاوہ کا ساتھ چیل کا نکلے چھ بدلے نمسکارا اور عمل کھڑے دے دے فیوفیہم اجورہم تو پورا باور کی دیلہ اللہ اجورہم بدلی نبی واللہ لا يحب الظالمین اللہ بھی پورا جرم رکھوگا کہ ایمان کرو نیک عمل لے کرے اور کہتا ایمان والا نے نیک عمل والا نے ظالم نہیں کرا واللہ لا يحب الظالمین اور اللہ بیانتی ظالمان سرا ذالک نتلوه علیک من الآیات والذکر الحکیم ذالک نتلوه علیک من الآیات نا لنبک بتاباتی من الآیات اخبرایتنا دا چداد سبیانی کی دا زما حکم لدی دا زما آیت لدی دا سب گپ دے مخر کو گپ کر لے دا گپ دے دا سب چوکی لدی دا زما آیت لدی دا سچتا بیانی اللہ بھی دا زما آیت لدی دا سچتا بیانی کی دا زما آیت لدی دا سچتا بیانی کی والذکر الحکیم آت حکمتون تک نصیحت دے کرنے خاص بیمار ہوا ہے دارتا سکیرا سکیرا نیمہ کے نمک لارکی نیمہ کے پرشم دیتا ناسی چتا سوار میں نصیحت دے کر اور دا حکمت کی رجب نصیحت والذکر الحکیم اور دا نصیحت اور دا حکمت تک نصیحت دے قرآن مقدس آیان ساتا ذکر یوم آنا کو نصیحت کا کرا یوم آنا یاد دے یاد والذکر او یاد دے ذکر یاد تویقہ تو کوئی ذکر والے ہوئے ذکر جیسا ربندہ تا اللہ یادی کی کرا جیسا ربندہ تا اللہ یادی کی نیمت روڑنا ذکر ہوئی کرا جب قرآن دیا وہ آیت ذکر دے جیسا ربندہ اللہ یادی کی اللہ شکر کرتا یادی کی جنت کرتا یادی کی جہنم کرتا یادی کی یاد دیا حالی دا آدم وعدہ چھتا رہے رشوی دا آزاد در یادی اللہ سبحانہ بکر قادو بلا لتا سیاد شکر آوازہ یاد شکر تم نہیں روا قرآن کے اللہ تم یاد رسول اللہ تو قرآن نصیحت دے یاد حالی دا اور حکیم نکت حکمت رہے اور حکیم یو قاردا حاکم اس میں فائد کچھ قرآن حاکم کتاب ہے قرآن حاکم کتاب لے قرآن کا
حکم نشی چلے دے اور قرآن حکم تدکول درپاس الحکیم حاکم کتاب دے قانون دے لازم قانون دے چھ بدلی کی بغتا اور دا ہر زمانے رفانا دے در قیامتا اور دا ہر کس رفانا دے در قیامتا اور دا ہر عراقی اور عراقی والوں رفانا دے در قیامتا حاکم کتاب دے تو محکوم تو غلام قرآن کا حاکم دون علماء خبریں دون کتابنا محکوم قرآن پہ حاکم داننا یہ فلاکی عالم دازی ہوئی فلاکی کتاب کی دازی لکھنی دی وہی دی لکھنے لیکن چنہ قرآن مطابق ننے حاکم کو قرآن دے دا قرآن کیا مطابق دے قرآن کر دیں گے کیا لے سکتا دا ہر چاہ خبر با قرآن دے لکھی گی وہ کسی قرآن تسلیحات دے یاد عالیہ حکمت لگت تسلیحات دے اور حاکم کتاب دے اور محکم کتاب دے مضبوط کتاب دے قرآن مضبوط خبر رکھی لچک فقیدشہ لچک کا زبان خبر رکھی لچک کا سلا خبر رکھی زبر باللحاظ کو زبر باللحاظ کے قرآن مضبوط خبر رکھی دو خبر رکھی محکم دو خبر رکھی بس دادے یا دادے راسور دے راسپیٹ دے راسور دے نابرک دے محکم کتاب دے قرآن دو تو بنوی سبب کی دائلہ طرف رسول علیہ اتو علیہ سرود عیسیٰ علیہ السلام اور صدور قوم حاصل سلام اتو علیہ اللہ رب العزت لاتون وعلی سرور علیہ مفرقری اور سرور علیہ مفرقری عیسیٰ علیہ السلام مفرقرات اس کو اسمانوں دے پورتا کو تکاکرار دے رسول دے محفوظ کو اور گروہنے تردر کو قیامت پورے کا مسلمان دلیل و حجت میں اعتبار سے غالب ہوئی یوز مریم قوم پیشوار دی ڈاکٹر ذاکر نائک حفظہ اللہ طول مذاہب والا یہودیات نصارا ایدوان سگار طول وردرہ والا اور ایک جواز وردرہ مداخل کتابوں میں مداخل کو بنا غیر تصالیفی یوم اسلام اور محق صاحب سبحان مسلمان کا اللہ تعالیٰ اشتر اعلاس کے مطلب کون سا اشتر جامعہ قسمت لگے بہت اسلام کو مشاہد دے گا آؤں کو دلیا اسلام مسلمان نے دلیل اور حجت میں اعتبار مالک سے مسلمان سے رسول خبر رکھیں یوں مطلب ہوا سرور والی شی سرور والی شی اور سرور دوری والی نامقبول کی اللہ تعالی واپس کی واپس کی ہوتا اللہ کو فیصلہ کی قیمت فیصلہ فاسد جہنم کا خرزی فاسد جنت کا خرزی سوال دارے کہ اللہ کے دنیا کو گراو ہے اور جہنمیان ہونا اجار تلی اللہ اللہ سبحانہ وتعالی اللہ سبحانہ اللہ نظر انشاءاللہ تعالی روز ہمارا روات سنوائی وقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه